دا ډیر میا دیږي په ارمان مدینہ دا د جانان مدینہ یو ځل می بوزي دا د جانان مدینہ یو ځل می بوزي خاون دا ډیر میا دیږي په ارمان مدینہ دا د جانان مدینہ یو ځل می بوزي دا د جانان مدینہ یو ځل می بوزي مدینہ ډیر خولای وطن دی زما جانان پکې مدفان دی زما جانان پکې مدفان دی دا سی زلی گل کشتوری دا اسمان مدینہ دا د جانان مدینہ یو ځل می بوزي دا د جانان مدینہ یو ځل می بوزي خاون دا ډیر می یادېږي په ارمان مدینہ دا د جانان مدینہ یو ځل می بوزي دا د جانان مدینہ یو ځل می بوزي یم ډیر لا تا تطمیناشتا حالت درد للو وسمیناشتا حالت درد للو وسمیناشتا عجم کی نور گزران پماش ولو نیران مدینہ دا د جانان مدینہ یو ځل می بوزي دا د جانان مدینہ یو ځل می بوزي خاون دا ډیر می یادېږي په ارمان مدینہ دا د جانان مدینہ یو ځل می بوزي دا د جانان مدینہ یو ځل می بوزي ټول کائنات کی اولاد دی الله ستای له پتا دی الله ستای له پتا دی هم پیدا کړی دل مخ دا جهان مدینہ دا د جانان مدینہ یو ځل می بوزي دا د جانان مدینہ یو ځل می بوزي خاون دا ډیر می یادېږي په ارمان مدینہ دا د جانان مدینہ یو ځل می بوزي دا د جانان مدینہ یو ځل می بوزي ټول عمر تیر می شو غمو کې زر می دروازه يم سلګو کې زر می دروازه يم سلګو کې پما مل مدستا غمنا د هجران مدینہ دا د جانان مدینہ یو ځل می بوزي دا د جانان مدینہ یو ځل می بوزي خاون دا ډیر می یادېږي په ارمان مدینہ دا د جانان مدینہ یو ځل می بوزي دا د جانان مدینہ یو ځل می بوزي نسیم لاړ شپه حرام تا سلام کوا نبی اکرم تا سلام کوا نبی اکرم تا دایدا پټول انبیاءو کې سلطان مدینہ دا د جانان مدینہ یو ځل می بوزي دا د جانان مدینہ یو ځل می بوزي خاون دا ډیر می یادېږي په ارمان مدینہ دا د جانان مدینہ یو ځل می بوزي دا د جانان مدینہ یو ځل می بوزي لړ مرزو او د خوایشه
عثمان چې هل توي هميشه عثمان چې هل توي هميشه يم ډير نا چار په خپلون می د غريوان مدینه دا د جانان مدینه يا زلمه بوزي دا د جانان مدینه يا زلمه بوزي خوند ډير مې ياديږي پر مر مدینه دا د جانان مدینه يا زلمه بوزي دا د جانان مدینه يا زلمه بوزي دا د جانان مدینه يا زلمه السلام علیکم ملګرو یو زلی بیا زما کلی کوټلی ګران فیسبوک پیج یوټیوب چینل کې تاسو سره د ویډیو کلیپ شیر کوم یو زلی بیا مدرسې ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ کوټلی کلان کې موجود یو د انګلند برمنګم نا ایمو یا د محله شاتر خیل ایوا فیملی یو ماما دې مدرسې د مشومونو لپاره د صدقې د راشن بندوباس کړی دی چونکہ دے مدرسے دے موشمونو دے پورا مویا پا روجا کی رمضان پیکیج او بے دی روجی نباد سا پیکیجزو دے فیملیز دے طرفنا نو بندوباس مکڑا اس تقریباً میاش پکی ٹیم تیر شو دیتا دے راشن ضروراتو نو الحمدللہ آغی فیملی دے طرفنا ایدے دے راشن بندوباسو شو اللہ دے آغی تا دے را جرویر کی او آغی ماما دے دوا ریکویسٹ کڑا آغی لکا لوری بیمار دا او هغه په کور کې نور بیماری ده او اندیاري بیماره ده او دواړو لپاره چې کوم ده د روغ سیات لپاره د هغه ژوند لپاره د دواری کوست کړي دغه بورا کې د قرآن شریف خاتم تلاوت جوړی ده په اوس په حال کې ان شاء الله د خیر سره به موږ ته ریکارډینګ کوو او کومه صدقه د فود راشن په شکل کې چې موږ د مدرسې وړو ته راوړی ده اوب هم تاسو په دې ویډیو کې وګورئ او څوک چې دا ویډیو ګوري تاسو ای دغه ماما چې کومه لوري بیماره ده هغې ته د هغې ژوند ته روغ سیات دپاره دواګانې کوي او هغې چې کومه لکه وندیار بیماره ده یا هغې ژوند یا هغې د روغ سیات دپاره دواګانې کوي نو د خیر سره پوس حال ته ورخیژو او تاسو ته پکې پوس ریکارډینګ پیش کوو مدرسه کې موجود یو جی او بس د قرآن شریف تلاوت جاری ده په دې پوس حال کې ریګولر نو پښتون ګيري لکه سبق تا د ګډيري نظري ولې دي ډېر حفظ ولې دي او بس مشته چې بارنا کومې فیملې وې د خاتم د کورا د قران شریف په دوا د کورا مو یا روشو کورې سم ته وې او خاتم جوړې دي ماشا الله ګانا کا سون دي لکه سکا سون دلته دي سلون دي کلوسونه اخر یې خپل نو خاتم چې وښی دی خیر سره کوری سی په خصوصي د واګونې کې هغه فیملی ته چې چا د مدرسې دی وړو دی پورا په موجوده ټیم کې د فود راشن بندوباس کړی او نور هم څه ډونیشن بندوباس کړی دی نو الله دې ورته ډېرې د جمعې ویر کې زه بار بار د ویډیو کې دا میسج تاسو سره ځکه شیر کوم لکه ای بار نه مویا دی کوټلی کلان اینڈ صالح خانه چې کومې فیملی دی هر بنیدم غوړي زړه غوړي هر فیملی کومه دا زړه غوړي چې د خدای نو ماو کوم صدقه او کوم خیرات او هغه بیا بار نه مشته ویل او کی مویا چې دا یې کلی لو کلی مدرسا دا والحمدلله تاسو یې ورو خواندو په تاون سره دا وبوده دا په دې کې زیات تر غریبانون یتیمانون خوش قسمتي ورته پدې یم چې په کلی وطن مو دې دغه سیم مبارک زیشتا د چا دی برکاتا په دې مدرسې کې چې چا دی بنیاد نه دی بنیاد چې چا ایشه دی دی مدرسې الله دی آغا مشیرونو ته چې کوم دی نو په جنت الفردوس کې زی ویر کی چې چا دې تعمیر کړي او دی تعمیر ټیم نه دی بنیاد ټیم نه تر اوسه پورې چې چا سکه سم تم راستا مدد کړي جوړی مودي سکه سم خدمات کړي سره دی موجه الله دې موږ ټول ته چې کوم دی اجر ورکړي الحمدلله تاسو په تاسو سره د مدرسې بوله دا په دې کې روزونه چې کوم دی دا الله په دوه کلام بیانېږي په دې کې ډېر د سې چې دوه مشمون کال پیستا چې کال ټیم تیریږي دې سالانه انول دستربند پروګرام می پاره کې الحمدلله لاست ایئر تقریبا 25 کسون 25 کسون او حفظ کړو نو اټون کریډټ تاسو ته سي دوه مشمون دی نه لگا دې په کې څوک حافظون شي
سوکو کې سبيات دې لوی شي مخ کې سی خپل دینی تعلیم جوړی سو دي سوکو کې مفتیون شي سوکو کې کوریون شي نو دې ټول کریډټ توس ته سي الله دې توس ته ډېر ډېر اجر ورکړي چې دا سي دې مدرسو دې مشمونو توس خل سو ته اوس دې خار سره بیا بلون دې کوشش کومه چې صدقه مو دې تر وړي دا اب توسو ګوري تراغي پوری به دو مشمون لگا قرآن شریف خاتم تلاوت وکړی وي بیا به کوري صاحب خصوصي هغې فیملۍ ته هم دواګانې کوي او نورو څومره مسافرونه فرندې دي هغه ټولو ته به اجتماعي دوا کوي الحمدللہ جی مدرسې ته موږ د راشن را ورسولو په دې کې لاس پورې دی وړو دی یو دی غوړې وټین دی پنځه په کوټنه میل پیک دی پیو دی یوا دی چینې وګورې ده دالماش دی 10 کیلو دالمسور دی 10 کیلو کورخه لوبیا 10 کیلو ده دالچنا د چانو دال 10 کیلو دی د کپړو وینځنو صابون چې کوم ده دوا کوټنه دی د مخ لوس چې کوم ده نو یو درجن دو موجوده ټیم کې دی مدرسې دی پورا ضرورتو کوری صاحب موږ ته دا لسټ راکړو یا هغې لسټ مطابق مو یادې ته دا سودا راورسوله تقریبا ګوړی کریې سره دا ټوټل 50,390 روپیز دا جوړې شوې 50,390 روپۍ او تاسو سره چې کوم دی دا ډیټیل مو یا شیر کړو الله پاک دې هغې فیملۍ ته ډېر ډېره اجر ورکړي چې چا دې مدرسې د ماشومانو دپاره تقریبا دو بی دی هفته دو بی دو راشن وشی بسم الله الرحمن الرحیم طول نا اول خو طول چه سمرا مسافر رو نخویان دی طول تا دیر دیر سلامونه الله رب العزت دی طول مسافر رو نخویان دی دا سمرا صدقی که خیراتو نکی پخپل در باره جاکی قبول منظور وگر زی آمین او الله رب العزت دی طول تا دیر دی جزای خیر ویر کی آمین تاسو چې کوم دی ډېر تاونونه کړي دي مدرسې سره نورو سره په دې موجوده ټیم کې ایمورا چې کوم شي ته ضرورت ته آغاز تاسو مخه ته وړاندې کومه شپې چونکه لوډ شیډنګ پاکستان کې تاسو ته خپات ډیر زیات دی نو شپې ماشومان د کمرو کې چې کم دی بجلی لوړه شي نو هغه بیټرۍ چې کمې دي نو هغه یو نیمې ګنټې دوه زیات کار نه کوي نو بیا انتهایی سخته ګرمي نو موږ د ماشومان چې کم دی هغه بیا شپې بار سملو دی نو ټول ایریا چې کم ده دلته کې د دې کې پروته وي کولو اوپن شپې چې کم دی هغه پروته بیا ها نو اوس په دې ټیم کې موږ چې کم دی هغه اشد ضرورت داد تاسو بخپل لیدلی په دې مرکزونو کې به باز ځایونو کې اپاسینګ لاره نه لګیدلی او پاغه کې چې کم دی هغه پکی لګیدلی ځکه دلته سټینمنت پکایم چې کم دی کار دغه ولګه خو کار نه کوي یو به ولګه دوا به ولګه خو هغه کار نه کوي نو هغه سټینونه چې کم دی پاسو لګي او پاغه کې چې کم دی بیا پکی ولګي او دغه پاس یو ترپال لګیدلی نو هغه اکثر چې کم دی هغه را باسي نو هغه کنویروم یغې نم ټوله ریس دا چوکی محفوظی ګرمې به نه وي اوس پکه پکې مونږ اوبه م واچو خو بیا هم ګرمایش را پرېږدي ګرمي ده هغه او ګرمي ده هغه پکې دینویر نه بو دا چوکی بچ کی او د شپې بم هغه پکې لګیدلی بہت باران نو بہت باران هر څه چې کم دی ترتیب بي نو چې څومره مسافر رونه فیان دي په دې ټیم کې موږ دي شي ته چې کم دی اشد ضرورت ته نو شبیر بای سره رابطه ساتي حاجی نو کوری صاحب خو لکه خپل ریکوست وکړو په دې معاملې کې دی بل رزمو ته دی نو کوم فیملی یا کوم ماجه د اوس موجوده فول راشن بندوباز کړي الله دې ذاتو کې الله دې ورته ډېر ډېر اجر ورکړي دغه مماته مو وینو هغه خپل واس مطابق چې ډونیشن آی مو ته لکه را سینڈ کولو الله دې ورته ډېر ډېر اجرونه ورکړي نورم که څوک هیلپ کوونه غوړي ویلې چې لکه دا دی چې دا اوس د ټوله ایریا کور کوونه ده لکه مثال دین د داسې سفر غونې کې جوړونه ده د اوسپنې لوور سره موږ خبره کوو هغه به موږ ته اسټیمیټ راکوي چې په دې باندې څومره خرچه راسي خو لکه دا ځای زیات دی ایریا ستره ده او په دې کې چې کوم دی ټول د سټیل کور دی بیا په کې داسې دا ترپال غونې کې جوړونه وي چې باد باران نه لکه دا وړه بچ وي او شپې چې کوم دی سیف پروته وي په دې ځای کې په دې غودي کې دی ورته خپل سپوزي وغیره دا به اچوي په دې ځای کې لکه پروته وي ټول که نه نو بس کوشش وکړئ که په دې معامله کې څوک هیلپ کول کوونه غواړئ ویلې چونکې د ګرمۍ سیزن دی جون جولای اګست پاکستان کې دا د ګرمۍ ټاپ میاشتې وي په دې کې ګرمي په پیک باندې وي په زور باندې وي او بل لکه اوړي په ژمي پاکستان کې د لوډ شیډنګ مسلې دي لکه په ګینټو ګینټو بجلی نه وي نو بیا دا تقریبا دې مدرسې کې 130 پورې ټوټل تعداد دی د ماشومانو سره د استادانو دا ټوټل سټرینت 130 پورې دی نو بیا په دې نه نو دوه درې سالور چې کومې کمرې دي یا پوس چې کوم حال دی په هغې کې خوب جوړ شي د کوري صاحب وینا مطابق نو ګرمي جوړه شي یا ماشومان بیا دلته په دې
کوله او اسمان لاندې دلته بغیر پکې ونه چې کوم نن پروته وي نو موږ کاری صاحب چې کوم ریکویسټ وکړو دغه ریکویسټ ته که څوک مدد کولی شي ما سره کانټیکټ وکړي او که نه ما سره نه شي کوی کاری صاحب سره ډایرکټلي چې کوم دی ده سره رابطه وکړي کاری صاحب خپل نمبر پکې وایي 0308 0308 53 73 78 984 984 دادی کوری صاحب نمبر دے ڈائریکٹلی کئی منہ سر سک رابطہ نہ چھ کہ کوری صاحب سر پدی میٹر کی پدی ملا کے مدد ہو کے ان شاء اللہ دے خیر اثر اللہ بتوست ڈیرا جردی کی ملے چھ دو مدرسہ ایدی چھ سمرم ضرورتوں نہ دی دے تو سو دیرون خوین دو پتاون سر ایدی ضرورتوں نہ پورا کی جی نو پاغی ضرورتوں کہ اوز یو ضروری ضرورت دو دے چھ گرمی موسم دے دو مشمون دی کولو اسمان لاند بغیر پکیو لکه پروته وی نو دیتا لکه دی سیفتی دی پورا دغه سی دا شیډ ساپر دا جوړول په کور دی نو بس دغه کی تاسو کوشش وکړئ ډیره ډیره مهرباني الله دې تاسو ټول ورونو پاینده تر ډیره ډیره جردی کی امین سوم امین کوری صاحب تاسو دی مدرسې دی وړو دی پورا کومه صدقه دی فوډ راشن په شکل کې ای وی فیملی دی طرف نه یو محله شاتر خیل کوټلی کلان یو ماما او یا غیر کور ولا دی طرف نه یا غیر بول باج دی طرف نه دا صدقه شوی دی الله دې قبول او منظور کی اغین علاوہ کوم چې تاسو ذکر کړو دی شیډ دی پورا دی موشمونو دی پورا ساپر دی پورا ریکی ما غیم راسته مدد کړه الله دی ورته اجر ورکړي اغه مما ریکوست کړه دی اغه لکه لور بیمار ده یغه دی روح سیادت دی پورا یغه زندگی دی پورا او یو لکه په فیملی کې وندیار بیمار ده یغه دی روح سیادت دی پورا دی ژوند دی پورا خصوصي دواګونیو کې او دغه مما چې کوم د خپل مرحومین والدین په فیملی کې چې څومره مشیران کشیران وفات شوي خلک دي مرحومین دي هغې ته هم چې کوم دی اجتماعي دوا کې هغې د روح ایصال و ثواب مغفرت دپاره دې نه علاوه په اخري کې چې څومره مسافر رونه خویندې دي موږ سره په دې مدرسه کې نورو مدرسو جوماتونو خار غریب سره کار خیر کور کې ایسه اخلي اجتماعي دواګانې اخري کې هغې ته هم دی وکړي الحمدلله رب العالمین والعاقبه للمتقین والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين آمين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين آمين رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء آمين ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب آمين يا الله ذات تلاوت فخبل دربار كي قبول ومنظور وغرزي آمين يا الله دي سمك سد باروش يا الله غمقصدون براكي آمين دواو كي رقم مما چه دلتا مجتا مدرسي دا چه کم دا غاد طالباو دي پارا کم بندوباس کړی دی یعنی فوډ راشن راوړی دی طلباو دپاره نور هم چې کوم دی مدد کړی دی د هغوی په فیملی کې چې کوم دی بیماران دی لورې بیماره ده رنداری بیماره ده خصوصي دعاګانې ورته وکړئ چې الله ربالعزت هغوی ته روغ صحت ور نصیب کړي یا الله دې تلاوت او د صدقې د برکت یا الله روغ صحت ورته ور نصیب کړي یا الله شفا کامله جله مستمره ور نصیب کړي یا الله خپل د صحت خزانونو ته یا الله صحتونه ورکړي یا الله خپل د صحت خزانونو ته یا الله صحتونه ورکړي یا الله نور په دغه فیملی کې څومره بیماران دي یا الله ټولو ته روغ صحتونه ور نصیب کړي یا الله شفا کامله جله مستمره ور نصیب کړي یا الله خپل د صحت خزانونو ته یا الله صحتونه ورکړي یا الله تور باندې او کرموکی یا الله تور باندې رحم او کرموکی یا الله په دغه فیملی کې څومره وفات شوی خالق دی یا الله قبرونه د جنت ته باغچونه باغچي وګرځي امين یا الله په قبرونو باندې رحمتونه راووره یا الله قبرونه د نور د منور کې امين یا الله قبرونه د نور د منور کې امين یا الله دغه فیملی د نور او غمونو دردونو پریشانه مصیبتونو نه وساتي امين یا الله دغه فیملی د نور او غمونو دردونو پریشانه مصیبتونو نه وساتي امين یا الله دغه فیملی څومره مشکلات دي تکلیفونه دي یا الله ټول مشکلات ختم کی یا الله ټول رکاوټونه ختم کی یا الله ټول پریشانه ختم کی یا الله تور باندې رحم او کرم کی یا الله دغه فیملی یا الله په دغه فیملی کې خوشحالي راولي یا الله د نفرتونو د جنگ جګړو نه وساتي یا الله د نفرتونو د جنگ جګړو نه وساتي یا الله د بچو حفاظت فرمایي یا الله د بچو حفاظت فرمایي یا الله په دغه فیملی کې چې بچی نشته یا الله نیکمل او صالح بچي وته ورکي یا الله چې چا بچی شته یا الله نیکمل او صالح وته لوي کې یا الله د هر قسمه فتونو نه وته وساتي یا الله د فیملی د شر پسند شر نه وساتي یا الله د حسدینو د حسد نه وساتي یا الله
ظالمان ظلم نه وساتی یا الله دی جیلون عدالتون اسپتالون نه وساتی یا الله دی جادوگر و دی تویزگر و دی شر نه وساتی یا الله تور بند رحم او کرمو کی یا الله دی صدقی بدله په دنیا و پا آخرت کی ویر کی یا الله دی صدقی بدله یا الله په دنیا و پا آخرت کی ویر کی یا الله دی برکت یا الله په مال جان او اولاد کی برکتونه واچه یا الله په مال جان او اولاد کی برکتونه واچه یا الله په مال جان او اولاد کی برکتونه واچه یا الله دغه فیملی دی یا الله دغه فیملی دی شر پسند دی شر نه وساتی یا الله دی حسیدین دی حسد نه وساتی یا الله دی ظالمان ظلم نه وساتی یا الله دی جادوگر دی تویزگر دی شر نه وساتی یا الله تور باندې رحم او کرم وکي یو زل بیا دی بیماران ته خصوصي دوا غانی وکي چې الله رب العزت روغ صحت او تور نصیب کی لوري بیمار دا رنداری بیمار دا خصوصی دو اگانو تو کہ چہ اللہ رب العزت روح صحت اور نصیب کی یا اللہ شفا کامل اجلا مستمرہ اور نصیب کی یا اللہ خپل دی صحت دی خزانو نو یا اللہ صحت نو ور کی یا اللہ تور بند رحم او کرم کی باخر کہ اگے مسافر نو تو خصوصی دو اگانو کہ چاغه مجھے مدرسے سرا اے نور سرا چ کم دے خور غریب سرا چ کم دے ابھی مددونه کی یا اللہ دا غی په مال جان اولاد کی برکتونه واچه یا اللہ پریشانه ختم کی یا اللہ رکاوټونه ختم کی یا اللہ بدغه مسافرونو کی سمرا بیماران دی اللہ ټول ته روغ صحتونه ور نصیب کی امین شفای کامل اجل مستمره ور نصیب کی امین اللہ تو ورحم او کرم کی امین سمرا وفات شې خلک دی اللہ په دې جنت باغچونه باغچې وګرځي امین او قبرونو باندې رحمتونه راووره امین اللہ ټول په مال جان اولاد کی برکتونه واچه امین یا اللہ په مال جان اولاد کی برکت تونه وچه امين يا الله دي چا بچي نشته الله نه کمل او صالح اولاد او تویر کی امين يا الله دي چا بچي نشته الله نه کمل او صالح او تلوي کی امين يا الله تور باندې رحم او کرم کی امين يا الله دي شر دروازه ور باندې بند کی امين يا الله بتول مسافر باندې الله دي برکتونو دروازه کولاو کی امين يا الله دي برکتونو دروازه ور باندې کولاو کی امين يا الله دي هر قسم افتونو نه وساتي امين يا الله دي شر او فساد نه وساتي امين يا الله دي شر او فساد نه وساتي امين يا الله زمون دي ټولو په جبه باندې د عظیمه کلمه جاری کی چلا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ د خیر سره تاسو کمپلیټ ویډیو کته ایموش پدی نت ورک زما کلی کوټلی کلان مونی اخیری کی بدا ویو چې کوم مما کومه فیملی دی طرف نه دې مدرسې دی پورا کومه صدقه هغه بندوبه شوی الله دې قبول او منظور کی الله پاک دې دا وګونم قبول او منظور کی چې کومه کوری سیب دغه فیملی ته او نور مسافر رونو خویندو ته مو کی امین سوم امین او بس پدی مکابه دی خیر اسره بویا واپسی کو کدی طرف ته بخیجو ان شاء الله کوشش به بیا کو بل نوی کلیپ سره به ته بیا روز تراغی پوری اجازه ته خلو الله حافظ الله پامون یم ډیر نا چار په اوخلون می د غریوان مدینہ دا د جانان مدینہ یا زلمه بوزي دا د جانان مدینہ یا زلمه بوزي خوند ډیر می یادېږي په ارمان مدینہ دا د جانان مدینہ یا زلمه بوزي دا یا ظلم بوزے داد جانا مدینہ یا ظلم بوزے خوند ڈیر میا دیگی پوار مان مدینہ داد جانا مدینہ یا ظلم بوزے داد جانا مدینہ یا ظلم بوزے خوند ڈیر داد جانان مدینہ یا ظلم بوزے داد